د الطور مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان د 50مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده 49 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 40 آیات څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم درونکی دی ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون تل دوی نه څه اجر غواړي چې دوی په زور د تاوان تر درانده پیټي لاندې راوستل کیږي ام عندهم الغیب فهم یکتبون آیا له دوی سره د غیبی اسرار علم دی چې د هغه پر اساس دوی لیکي ام یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون آیا دوی غواړي کومه دسیسه په کار واچوي که دا خبره وي نو پر هم دوی کافرانو به برعکس د دوی دسیسه د دوی په خلاف راواوړي ام لهم اله غیر الله سبحان الله عما یشرکون آیا الله نه پرته دوی کوم بل معبود لري الله له هغه شرک نه پاک دی چې دغه خلک یې کوي وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ دوی که د اسمان ټوټې هم راغورځېدونکي وویني نو به وایي دا وریځې دي چې کوټه کوټه را روانې دي فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون نو ای پیغمبره دوی پر خپل حال پرېږده تر دې پورې چې دوی خپل هغه ورځ ته ورشي چې په هغه کې به دوی راوپرځول شي په هغه ورځ چې نه به دوی خپل کومه دسیسه دوی ته څه په درد وخوري نه به څوک د دوی مرستې ته راشي وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُم لَّا يَعْلَمُونَ او د هغې نیټې له راتګ نه مخکې هم د ظالمانو لپاره یو عذاب دی خو له دوی نه زیاتره نه پوهېږي واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم ای پیغمبره د خپل پروردګار د فیصلې تر راتګه صبر وکړه ته زموږ تر نظر لاندې ته چې کله پاتېږي نو د خپل پروردګار د ثنا ستاینې سره د هغه په پاکۍ سره یادونه کوه د شپې هم د هغه پاکي بیانوه او کله چې ستوري پریوځي په هغه وخت کې هم د النجم مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 53مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده 22 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى قسم دی په ستوري باندې کله چې هغه پریوت ستاسو ملګری نه بیلارې شوی دی او نی په سرغړاوي سره سم لار پریخي ده هغه خپل نفسي خواهش نه خبرې نه کوي ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دا قرآن خو یو واحده چې پر هغه نازلېږي
برلاس ځواکمن یعنی جبرائیل علیه السلام دته هغه قرآن ښودلی چې د ښکلې څیرې خاوند دی. نو هغه راغی او د لمر خاته پورتنیو آفاقو کې ودرېد. بیا نږدې راغی او پاس ځوړند شو تر دې پورې چې د دوه لیندیو برابر یا له دې نه څه کمه فاصله کې محمد ته نږدې پاتې شو. فأوحى إلى عبده ما أوحى. هله نو هغه د الله بنده ته وحی ورسوله، هر وحی چې هغه ته رسیدونکې وه. ما كذب الفؤاد ما رأى. سترګو چې څه ولیدل زړه په هغه کې دروغ ګډ نه کړل. أفتمارونه على ما يرى. نو آیا تاسو په هغه شی باندې له هغه سره شخړه کوئ چې هغه په سترګو ویني؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. بشک چې د یو بل وار هم جبرائیل پر راکته کېدلو لیدلی و د سدرة المنتهى سره هغه ځای چې نږدې ته د مسلمانانو د اوسېدو جنت دی. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. په هغه وخت کې پر سدره باندې غوړېدل هغه څه چې غوړېدل د هغه محمد سترګې ونه ګرځېدلې او نورو شیانو ته یې ونه کتل او هغه د خپل پروردګار لوی نښانې ولیدلې. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. اوس لږ ووایي تاسې کله د دغه لات او د دغه عزا او د دریم دغه بل بت منات پر حقیقت باندې څه غور کړی دی؟ ألكم الذكر وله الأنثى. آیا زامن ستاسې لپاره دي او لوڼې د خدای لپاره؟ تلك إذا قسمة ضيزى. دا خو ډېره ناحقه او غیر عادلانه ویشل شو. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. په اصل کې دا هیڅ نه دي مګر فقط څو نمونه چې تاسې او ستاسې پلار نیکه ایښي دي. الله د دوی لپاره کوم سند نه دی نازل کړی. حقیقت دا دی چې خلک د تش وهم او ګمان پیروي کوي او د نفسي غوښتنو مریدان ګرځېدلي دي په داسې حال کې چې د هغو د پروردګار لخوا هغو ته هدایت راغلی دی. أم للإنسان ما تمنى. آیا انسان چې هر څه وغواړي د هغه لپاره همغه حق دی؟ فلله الآخرة والأولى. د دنیا او آخرت مالک خو یوازې الله دی. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. په اسمانونو کې چې څومره پرښتې موجودې دي د هغو شفاعت هیڅ په کار نشي راتلی تر څو پورې چې الله د یو داسې چا په حق کې د هغې اجازه ورنه کړي. هغه هم د هغه چا لپاره چې هغه یې عریضه اورېدل وغواړي او هغه ته یې خوښه شي. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. خو کوم کسان چې آخرت نه مني هغوی په پرښتو باندې د ښځینه معبودانو نومونه ږدي. وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني
شيئا په داسې حال کې چې له دوی سره د دغه معاملې هیڅ علم نشته دوی تش د ګمان پیروي کوي او ګمان د حق په ځای هیڅ په کار نشي راتلای فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى نو ای پیغمبره څوک چې زمونږ له ذکر نه مخ اړوي او د دنیا له ژوند نه پرته بل هدف نشته هغه پر خپل حال پرېږده د دغو خلکو د علم حد فقط هم دغه دی په دې خبره ستا پروردګار ښه پوهیږي چې د هغه له لارې نه څوک ګمراه شوي دي او څوک پر سمه لاره دي ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى او د ځمکې او اسمانونو مالک همدا الله دی ترڅو الله بدی کوونکو ته د هغو د عمل بدله ورکړي او هغو کسانو ته ښه مکافات ورکړي چې هغوی ښه رویه غوره کړې ده الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى هغه کسان چې له لوی ګناهونو او ښکاره څرګندو ناوړو افعالو څخه ډډه کوي مګر دا چې څه قصور یعنی کوچنی ګناه ترې نه صادره شي په دې کې شک نشته چې ستا د پروردګار د بخښنې لمن ډیره پراخه ده هغه پر تاسې له هغه وخت نه ښه پوهیږي چې کله هغه له ځمکې نه تاسې پیدا کړئ او کله چې تاسې لا د خپلو میندو په ګېډو کې خام ماشومان یعنی د جنین په توګه وئ نو د خپل نفس د پاکۍ دعوه مه کوئ همغه ډیر ښه پوهیږي چې رښتینی پرهیزګار څوک دی أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى ای پیغمبر آیا تا هغه څوک ولید چې د خدای له لارې نه واوښت او په لږ څه ورکړه نور منع شو عنده علم الغيب فهو يرى آیا له هغه سره د غیب علم دی چې هغه حقیقت ویني أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى آیا هغه ته د هغو خبرو څخه خبر نه دی رسېدلی چې د موسی په صحیفو او د هغه ابراهیم په صحیفو کې ویل شوي دي چې ژمنه یې ادا کړه دا چې هیڅ پیټی اخیستونکی به د بل پیټی وانخلي او دا چې د انسان لپاره هیڅ نشته مګر هغه چې هغه سایه کړی ده او دا چې د هغه د سایه حاصل به ډیر ژر ولیدل شي او د هغه پوره بدله به هغه ته ورکړل شي او دا چې په پای کې ورتګ ستا همدا پروردګار ته دی
او دا چې همغه تعالی وخندول او همغه وژړول او دا چې همغه مرګ ورکړ او همغه ژوند وباخه او دا چې همغه د نر او ښځې جوړه پیدا کړه له یو څاڅکي یعنې نطفې نه کله چې هغه څڅول کېږي وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى او دا چې بیا ژوندي کوله هم د همغه پر ذمه ده او دا چې همغه بډای کړ او شتمني یې ورکړه او دا چې همغه د شعرا د ستوري رب ده او دا چې همغه لومړنی عاد هلاک کړ وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى او سمود داسې له منځه یووړ چې له هغو نه هیڅوک باقي پرې نه ښود او له هغو نه مخکې د نوح قوم تباه کړ ځکه چې همغوی ډیر سخت ظالمان او سرغړونکي خلک والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا او هم د لوط د قوم پر بل مخ اړول شوي ښارونه یې ښکته راوغورځول بیا پر هغو باندې هغه څه خواره کړل چې تاسې پوهیږئ چې څه یې خواره کړل فبأي آلاء ربك تتمارى نو ای مخاطبه د خپل پروردګار په کومو نعمتونو کې به ته شک وکړې هذا نذير من النذر الأولى دا یوه ویرونه ده له مخکې راغلیو ویرونو څخه أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة راتلونکی ساعت یعنی قیامت را نږدې شوی دی له الله نه پرته څوک د هغه ایسته کوونکی نشته أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون نو آیا همدا هغه خبرې دي چې تاسې پرې تعجب ښکاره کوئ خاندئ او ژاړئ نه او په سندرو غږولو سره د هغو مخه نیسئ د النجم مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 53مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده 2 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 2 آیت څخه اورئ چې د دې آیت په اوریدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي فاسجدوا لله واعبدوا سرخ کته کړئ د الله په وړاندې او بندګي په ځای راوړئ د القمر مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 54مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده 55 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم درونکی دی اقتربت الساعة وانشق القمر د قیامت ساعت را نږدې شو او سپوږمۍ وچاودله 2 ټوټې شوه وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر خو د دغو خلکو حال دا دی چې که هره نښانه وویني مخ اړوي او وایي دا خو روانې کوډې دي وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر دوی هغه یعنی پیغمبر ته هم د دروغ نسبت وکړ او د خپل نفسي غوښتنو پیروي وکړه هر معامله په پای کې یو عاقبت ته رسیدونکې ده ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر دغه خلکو ته د بخوانیو قومونو هغه حالات مخې ته راغلي دي چې په هغو کې له سرغړاوي نه د رامنع کېدو لپاره د عبرت پوره درس دی او داسې حکمت چې د نصیحت هدف په بشپړه درجه ترسره کوي
خو پر دوی باندې ویرونې اغېزه نه کوي. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. نو ای پیغمبره له دوی نه مخ واړوه، په کومه ورځ چې بلونکی د یو سخت ناوړه شي خواته بلنه ورکړي، خلک به له ټیټو هیبت وهلو سترګو سره له خپلو قبرونو نه په داسې شان راوځي چې ګواکې خواره شوي ملخان دي. مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير. د بلونکي خواته به منډې وهونکي وي او همغه منکران چې په دنیا کې ترې نه انکار کوو په هغه وخت کې به ووایي چې دا ورځ خو ډېره سخته ده. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. له دوی نه مخکې د نوح قوم خپل پیغمبر ته د دروغو نسبت کړی دی. هغوی زموږ بنده دروغجن وګاڼه، وی ویل چې دی لیونی دی او هغه ته په ناوړه توګه تور برېښ وشو. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. په پای کې هغه خپل پروردګار ته غږ وکړ چې زه مغلوب شوم، اوس ته له دوی نه غچ واخله. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. حالا نو مونږ په ډېر راتوی شوي ورښت سره د آسمان دروازې پرانستلې او ځمکه مو څیرې کړه، په چینو مو تبدیله کړه او دا ټولې اوبه د هغه کار تر سره کولو لپاره سره یو ځای شوې چې په تقدیر کې لیکل شوي وو. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. او مونږ نوح د پلنو تختو او پر پړو میخونو لرونکې یوې بیړۍ باندې سپور کړ چې زموږ تر نظر لاندې چلیدله. دا و د هغه چا په خاطر بدله چې د هغه بې قدري شوې وه. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. هغه بیړۍ موږ د عبرت د یوې نښانې په توګه پرېښودله، نو آیا څوک شته نصیحت منونکی؟ فكيف كان عذابي ونذر. وګورئ څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرونې پای. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مونږ دا قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. عادیانو هم د حق پیام ته د دروغو نسبت وکړ، نو وګورئ چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرولو عاقبت. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. مونږ د دوامدار شومتوب لرونکي یوه ورځ کې سخت طوفاني باد پر هغو ولیږي چې خلک یې پورته کول په داسې شانې غورځول لکه چې هغوی له بیخه راویستل شوي د خرماو ونې ډډونه وي. وګورئ چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرونې پای. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مونږ دغه قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. سمودیانو هم د حق پیغام راوړونکي تنبیهات دروغجن کړل او وی ویل یوازې یو سړی چې له همدا موږ څخه دی، آیا موږ اوس په هغه پسې ولاړ شو؟ که موږ د دې پیروي ومنو نو د دې معنا به دا وي چې موږ ګمراه شوي او موږ پوهه له لاسه ورکړې ده. ألقي الذكر عليه من بيننا
زموږ په منځ کې فقط همدا یو سړی و چې پر هغه باندې د خدای وحی نازله کړای شو، نه بلکې دی بې حده دروغجن، خودپسند او په خپل ځان مین تېروتلی دی. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. مونږ خپل پیغمبر ته وویل سبا دوی ته معلومیږي چې څوک ډېر دروغجن او په خپل ځان غاور او تېروتلی دي. إنا نرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. مونږ د دوی لپاره د فتنې په توګه وښلیږو. اوس ته ای صالح په صبر سره ګوره چې د دوی څه عاقبت کیږي. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. او دوی ته خبر ورکړه چې اوبه به د دوی او د اوښې ترمنځ ویشلي وي او هر یو به د خپل وار په ورځ اوبو ته راځي. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. په پای کې هغوی خپل سړي ته غږ وکړ او هغه دغه کار پر غاړه واخیست او اوښه یې ووژله. فكيف كان عذابي ونذر. نو وګوره چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرونې عاقبت. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. مونږ پر هغو باندې فقط یوه چیغه راوستله او هغوی لکه د وچو او پامال شوو وښو غوندې مات شول. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مونږ دغه قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو شته څوک نصیحت منونکی؟ كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. د لوط قوم هم ویرونکي تکذیب کړل او مونږ پر هغو باندې تیږې ورونکی باد ولیږي. یوازې د لوط کورنۍ له هغه نه خوندي پاتې شوه. مونږ په خپل فضل سره د شپې په وروستۍ سهار ته نږدې برخه کې هغوی وژغورل. دغه مکافات مونږ هر هغه چاته ورکوو چې شکر ویستونکی وي. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. لوط د خپل قوم خلق زمونږ له نیونې یعنې مؤاخذې څخه وویرول، خو هغوی زمونږ ټولو اختارونو ته د شک په نظر وکتل، په خبرو یې تیر کړل. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. بیا دوی د خپلو میلمنو له ساتنې څخه د هغه د منع کولو هڅه وکړه. په پای کې مونږ د دوی سترګې ړندې کړې چې وڅکئ اوس زما عذاب او زما د اختارونو خوند. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. په سهار سبا کې یو کلک عذاب هغوی ونیول. فذوقوا عذابي ونذر. وڅکئ اوس زما د عذاب او زما د اختارونو خوند. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مونږ دغه قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. او فرعونیانو ته هم اختارونه راغلي وو، خو هغوی زمونږ ټولې نښانې دروغ وګڼلې. په پای کې مونږ هغوی داسې ونیول یعنې مؤاخذه کړل لکه د یو مقتدر برلاسي د نیونې په څېر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. ستاسې یعنې قریشو کافران له هغو خلکو نه بهتره دي؟ آیا په آسماني کتابونو کې ستاسې لپاره څه خلاصون یعنې براءت لیکل شوی دی؟ أم يقولون نحن جميع منتصر. یا دوی دا وایي چې موږ یوه محکمه ډله یو، خپل ځانونه به وژغورو.
سيهزم الجمع ويولون الدبر ډیر ژر به دغه ډلې ته ماته ورکړی شي او دوی ټول به شاړونکي تښتېدونکي ولیدل شي. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر. بلکې د دوی د فیصلې لپاره د اصلي وعدې نیټه خو قیامت دی او هغه لوی آفت او ډیر سخت ساعت دی. دغه مجرمان په حقیقت کې په غلط فهمۍ کې اخته دي او له عقله بیګانه شوي دي. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. په کومه ورځ چې دوی پړه مخې په اور کې وغورځول شي په هغه ورځ به دوی ته وویل شي چې اوس وڅکئ د دوزخ د تاو خوند. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. مونږ هر څه له یو تقدیر یعنی اندازې سره پیدا کړی دي او زمونږ حکم فقط یو حکم وی او هغه د سترګې پر پیدلو عملی کیږي. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. مونږ ته اسې غوندې ډیر داسې هلاک کړي دي نو شته څوک نصیحت منونکی. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. دوی چې څه کړي دي هغه ټول په دفترونو کې درج دي او هر وړه غټه خبره لیکل شوې موجوده ده. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. لنا فرمانی نه ډډه کوونکي متقیان به په باوري توګه په باغونو او یالو کې وي د رښتیاني عزت ځای د ډیر مقتدر خدای په وړاندې. د رحمان مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 55مه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 8 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. رحمان خدای دی چې د دې قرآن ښوونه کړې ده. هغه انسان پیدا کړ او دته غږېدل ورزده کړل. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. لمر او سپوږمۍ د یو حساب پابند دي او ستوري بوټي او ونه ټول سجده کوونکي دي. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. اسماني اوچت کړ او د عدالت تله کې خودله. د دې غوښتنه دا ده چې تاسو د عدالت په تله کې خلل ما چوي. په انصاف سره سم صحیح طول کړی او په ترازو کې ډنډي مو وهي. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله زمکه د ټولو مخلوقاتو لپاره وغوړوله. په هغې کې هر راز زیاتې خوندورې میوې دي. د خرما ونې دي چې میوې پر پوښونو کې نغښتې دي. راز راز غلې دي چې په هغو کې واښه هم وي او دانې هم. او هم د ریحان بوټي شته چې ډېر ښه بوی لري. نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کوم نعمتونه دروغ وګڼئ؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما
ربكما تكذبان انسان لکه دوړي غوندې کړنګي دونکې وچې ورستې شوی خټه څخه پیدا کړ او پیری د اور له شغلې څخه پیدا کړ نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کوم عجایب دروغ جن کړی رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان دواړه ختیځونه او دواړه لویدیځونه د ټولو مالک او پروردګار همغه دی نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کوم قدرتونه دروغ وګڼئ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان دو سمندرونه خوشی کړل چې سره یو ځای شي بیا هم د هغو ترمنځ یو پرده حایله ده چې هغوی ترې تجاوز نه کوي نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کومي نښانې دروغ جنې کړئ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان له دغه سمندرونو څخه ملغلرې او مرجانونه راوځي نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کوم کمالونه دروغ جن کړئ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان او دا بیړۍ د همغې دي چې په سمندر کې د دنګو غرونو په څیر لوړې پورته شوي دي نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کومي لورینې دروغ جنې کړئ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان هر څه چې پر دغه ځمکه باندې دی فنا کیدونکي دي او یوازې ستا پروردګار چې د جلال او درناوي خاوند دی پاتې کیدونکی دی نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کوم کمالات دروغ جن کړئ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان زمکه و اسمانونو کې چې هر څوک دی ټول خپل اړتیاوي له همغه نه غواړي هر شیبه هغه په نوي شأن کې دی نو ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کوم غوره صفاتونه دروغ وګڼئ سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان ای د ځمکې پیټو د انسانانو او پیریانو ټبرونو ډیر ژر به ستاسو د کړو په حساب لاس پورې کړو بیا به وګورو چې تاسو د خپل پروردګار کومي لورینې دروغ ګڼئ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ای د پیریانو او انسانانو ډلې که تاسو د ځمکې او اسمانونو له سرحدونو څخه په وتلو تښتېدلی شئ نو وتښتئ خو نشئ تښتېدلی د دې لپاره ډیر قدرت پکار دی تاسو به د خپل پروردګار کوم قدرتونه دروغ وګڼئ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان که د تېښتې هڅه وکړئ نو پر تاسو به د اور شغلې او لوګۍ خوشې کړی شي چې تاسو د هغو مقابله ونه کړی شئ ای پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د کوم قدرتونو انکار وکړئ فإذا
وانشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان نو څه به جوړ شي په هغه وخت کې کله چې اسمان وچی وي او د سرې څرمنې غوندې سور شي ای پیریانو او انسانانو په هغه وخت کې به تاسو د خپل پروردګار کوم قدرتونه دروغ وګڼئ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان په هغه ورځ کې به کوم انسان او کوم پیرینه د هغه د ګناه د پوښتلو اړتیا نه وي نو به کتل شي چې تاسو دواړه ډلې د خپل پروردګار له کوم لورینو څخه انکار کوي يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان مجرمان به هلته له خپل چیرونو پیژندل شي او هغوی به د وچولي له ویښتو او پښونه پرانیولو راخ کودل شي په هغه وخت کې به تاسو د خپل پروردګار کوم قدرتونه دروغ وګڼئ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان په هغه وخت کې به ویل شي دا همغه دوزخ دی چې مجرمانو دروغ وګڼ د همغه دوزخ او خټېدلو اوبو ترمنځ به هغوی راوړېدونکي وي نو بیا به تاسو د خپل پروردګار کوم قدرتونه دروغ وګڼئ ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان او د هغه چا لپاره چې د خپل پروردګار حضور ته وړاندې کېدونه ویره لري دوه باغونه دي تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان لشنو خیرات څنګه مال تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان په دواړو باغونو کې دوه چینې بهیدونکي تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان په دواړو باغونو کې د هرې میوې ډولونه د خپل پروردګار کوم انعامونه به تاسو دروغ وګڼئ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان جنتیان به پر داسې فرشونو باندې تکیه کوونکي ناست وي چې د هغو استرونه به د پرړو ورېښم وي او د باغونو څانګې به د میوو له زوره ښکته راکږې شوي وي د خپل پروردګار کوم انعامونه به تاسو دروغ وګڼئ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان دغه نعمتونو په منځ کې به د حیادارو سترګو خاوندانې ښځې وي چې له دغو جنتیانو مخکې به هغوی کوم انسان یا پیری نه وي مسح کړي د خپل پروردګار کوم نعمتونه به تاسو دروغ وګڼئ كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان داسې ښکلې لکه یاقوت او مرجان د خپل پروردګار کوم نعمتونه به تاسو دروغ وګڼئ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء
ربكما تكذبان د نیکی بدله له نیکی پرته بل څه کېدای شي نو ای پیریانو او انسانانو د خپل پروردګار له کومو غوره صفاتونو څخه به تاسو منکر شئ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان او پر هغو دو باغونو برسیره به دو باغونه نور وي تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ګڼ سمسور او ښېرازه باغونه تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان په دواړو باغونو کې دوه چینې د فوارو په شان خوټېدونکې تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان په هغو کې پریمانه میوې او خرما او انار تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان د دغه نعمتونو په منځ کې د ښه سیرت خاوندانې ښکلې میرمنې تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان په خیمو کې ډېره شوې حورې تاسو به د خپل پروردګار کوم نعمتونه دروغ وګڼئ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لدغه جنتیانو څخه مخکې به هیڅ کله کوم انسان یا پیری هغوی نوی مسه کړي تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان هغوی به پر جنتی شنو غالیو او نفیسو نادرو فرشونو باندې تکیه وهلي ناست وي تاسو به د خپل پروردګار کوم انعامونه دروغ وګڼئ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ډیر برکت درلودونکی دی استاد جلال او درناوی خاوند پروردګار نوم د الواقعه مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان شپږ 50مه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده شپږ 90 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحيم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة کله چې کېدونکې یعنې د قیامت واقعه منځته راشي نو هیڅوک به د هغې د واقع کېدو دروغ ګڼونکی نه وي خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أزواجا ثلاثة هغه به لاندې باندې کوونکی آفت وي یعنې یوه ډله به لاندې کړي او بله ډله پورته ځمکه به په هغه وخت کې یودم وخوځولی شي او غرونه به په داسې شان میده کړی شي چې خورا وره دوړه به ترېنه جوړه شي تاسې به په هغه وخت کې په دریو ډلو وویشل شي فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة د ښي لاس خاوندان او څه ښه دي د ښي لاس خاوندان
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة او د کین لاس خاوندان او څه بد دي د کین لاس خاوندان والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم او د ټولو نه وړاندې خو بیا وړاندې دي همغوی خو خدای ته مقرب خلق دي له نعمته ډکو جنتونو کې به اوسېږي ثلة من الأولين وقليل من الآخرين له ړومبنیو نه به زیاته ډله وي او له وروستنیو نه کمه ډله على سور موضونة متكئين عليها متقابلين لزرو څخه ټینګو بدل شو تختونو به تکي وهلي مخامخ سره ناست وي يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون د هغو په مجلسونو کې به همیشني هلکان د بهیدونکي چینې د شرابو له ډکو پیالو سراهیانو او جامونو سره په خدمت کې ګرځي را ګرځي چې د هغو په څښلو سره به نه د هغو سرو ګرځي نه به په اعصابو کې خرابي پیدا شي او د هغو مخې ته به هغوی راز راز خوندورې میوې وړاندې کړي چې کومې خوښې وي غوره یې کړي او د مرغانو غوښې به ورته وړاندې کړي چې د کوم مرغې خوښه وي استعمال یې کړي وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون او د هغو لپاره به د ښایسته سترګو خاوندانې حورې وي داسې ښکلې لکه پټې ساتل شوې مرغلرې جزاء بما كانوا يعملون دا هر څه به د هغو عملونو د مکافات په ډول هغو ته ورکړل شي چې هغوی په دنیا کې کول لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما هلته به هغوی کومه چټي وینا یا د ګناه خبره وانه اوري پرته له سلام سلام ویلو څخه یعنی هر خبره چې وي سمه صحیح به وي وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين او د خلاص خاوندان څه خدي د خلاص خاوندان في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة وی به په بیاغزیو بیرو لاندې باندې یو پر بلې سپرو کېلو او تر لرې پورې خروشو سیورو او په هر وخت بهیدونکو اوبو او په هیڅ کله پای ته نه رسیدونکو او بې سپما بې امنه شو پرېمانه میوو او په لوړو فرشونو کې به وي إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين د هغو میرمنې به مونږ په ځانګړي ډول بیا له سره پیدا کړو او هغوی به پیغلې وګرځوو د خپلو میړونو عاشقان او په عمر کې هم زولې دا هر څه د خلاص د خاوندانو لپاره دي ثلة من الأولين وثلة من الآخرين هغوی به له ړومبنیو نه یوه زیاته ډله وي او له وروستنیو نه هم یوه زیاته ډله وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم او د کین لاس خاوندان او د کین لاس د خاوندانو د بدمرغۍ څه پوښتنه هغوی به د ګرم باد په تپونو او په خوټېدلو اوبو او د ډېرو تور لوګي په سیوري کې وي چې نه به سوړ وي نه راحت رسوونکی
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم. دا به هغه کسان وی چې له دغه عاقبت سره له مخامخ کېدونه مخکې په نعمتونو کې بسیا کړای شوي او پر ستره ګناه باندې ټینګار کاوه. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. ویل به آیا کله چې مونږ خاوري شو او تشهدو کې شو نو بیا به را پاتول شو او آیا زمونږ هغه پلرونه نیکونه به هم را پاتول شي چې مخکې تیر شوي دي؟ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ای پیغمبره دوی ته ووایه په باوري ډول مخکنی او وروستني ټول به یوه ورځ ارومرو راغونډ کړای شي چې د هغې نیټه ټاکل شوې ده. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون. نو ای ګمراهان او دروغ جنو تاسې د زقوم د ونې خواړه خوړونکي یئ له همغې نه به تاسې خېټې ډکوونکي یئ. فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. او پر هغو د پاسه به خوټېدلي اوبه د جلوهلي اوښ په څېر څښئ. هذا نزلهم يوم الدين. دا د کین لاس د خاوندانو میلمستیا د قیامت په ورځ. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. مونږ تاسې پیدا کړي نو ولې په دې حقیقت یقین نه کوئ؟ أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. تاسې کله غور وکړ دغه نطفه چې تاسې په رحم کې غورځوئ له هغې نه ماشوم تاسې جوړوئ که د هغه جوړونکي موږ یو؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. مونږ ستاسې په منځ کې مرګ مقدر یعنی ټاکلی دی او مونږ له دې نه بېوسې نه یو چې ستاسې بڼې بدلې کړو او په داسې یوه بڼه کې مو پیدا کړو چې تاسې پرې نه پوهېږئ. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. تاسې خو په خپل لومړني پیدایښت باندې پوهېږئ نو ولې پند نه اخلئ؟ أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. آیا تاسې کله غور کړی دی دغه تخم چې تاسې کرئ له دغو نه کښتونه تاسې را زرغونوئ او که د هغو زرغونوونکي موږ یو؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. که موږ وغواړو نو دغه کښتونه به بوس وګرځو او تاسې به د راز خبرو جوړونکي شئ چې پر موږ باندې خو برعکس تاوان راغی بلکې زموږ خو بیخي نصیب خوار شوی دی. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. تاسې کله په غړېدلو سترګو کتلي دي دغه اوبه چې تاسې څښئ دا تاسې له وریځو نه راوړولي دي یا د دې وروونکي موږ یو؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. که موږ وغواړو نو دا به سختې ترویې کړو نو ولې شکر نه باسئ؟ أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. کله مو دا فکر کړی دی دغه اور چې تاسې بلوئ د دې ونه تاسې پیدا کړې ده او که د هغې پیدا کوونکي موږ یو؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم.
مونږ هغه د در په زړه کولو وسیله او د اړو کسانو لپاره د ژوند متاع ګرځولې ده. نو ای پیغمبره د خپل عظیم پروردګار نوم په پاکۍ سره یاد کړه. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. نو نه زه د ستورو په ځایونو باندې قسم خورم او که وپوهېږئ نو دا ډېر لوی قسم دی چې دا یو لوړ مقامه قرآن دی په یو محفوظ کتاب کې ثبت. هغه دې نه مسح کوي مګر پاک خلک یعنی په اوداسه سره. تنزيل من رب العالمين. دا د عالمیانو پروردگار نازل کړی دی. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. نو آیا له دغه کلام سره تاسو به اعتنايي کوئ او په دغه نعمت کې تاسو خپل برخه دا ټاکلې ده چې دروغ یې ګڼئ؟ فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. اوس که تاسو د چا محکوم نه یې او په خپل دغه انګیرنه کې رښتینی نو کله چې د مړه کېدونکي ساه ستوني ته رارسېدلي وي او تاسو په سترګو کتونکي چې هغه مړ کېږي په هغه وخت کې د هغه وتلې ساه ولې بیرته نه راولئ؟ په هغه وخت کې ستاسو په پرتله مونږ هغه ته زیات نږدې یو خو تاسو نه وینئ. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. نو که تاسو ګمان کوئ چې د خپلو کړو له کبله به جزا ونه وینئ ولې خپله ساه بیرته نه راګرځوئ که رښتیا ویونکي یې؟ فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. بیا که هغه مړی د خدای د درگاه د نږدې کسانو څخه وي نو د هغه لپاره راحت غوره روزي او له نعمت نه مال جنت دی. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. او که هغه د ښي لاس له خاوندانو څخه وي نو د هغه هر کله داسې کېږي چې سلام دی تا ته ته د ښي لاس له خاوندانو څخه یې. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. او که هغه له دروغ ګڼونکو ګمراهانو څخه وي نو هغه ته د میلمستیا لپاره خوټېدلي اوبه او دوزخ ته ننوتل دي. دا هر څه بیخي حق دي. نو ای پیغمبره د خپل لوی پروردګار نوم په پاکۍ سره یاد کړه. د الحدید مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان و 50مه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 9 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. د الله پاکي بیان کړی د هر هغه شي چې په ځمکې او اسمانونو کې دي او هغه برلاسه د حکمت څښتن دی. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. د ځمکې او اسمانونو د سلطنت مالک هم هغه دی. ژوند بخي او مرګ ورکوي او پر هر شي قادر دی. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. مغه لومړی هم دی او وروستی هم
او ښکارا هم د یو پټ هم او هغه د هر شي علم لري. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. هغه ذات دی چې اسمانونه او ځمکه په شپږو ورځو کې پیدا کړل او بیا پر عرش باندې ځلند شو. هغه پر هغه څه باندې پوهیږي چې په ځمکه کې ننوځي او چې له هغې نه راوځي او چې له اسمانه راکوزیږي او چې پر هغه کې خیږي. هغه له تاسو سره دی، تاسو چې هر چیرته یې، تاسو چې هر کار کوي هغه ویني. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. هغه د ځمکې او اسمانونو د پاچاهۍ څښتن دی او ټولې چارې د پریکړې لپاره د همغه لوري ته ورګرځول کیږي. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. هغه شپه په ورځ کې او ورځ په شپه کې نه باسي او ان د زړونو په پټو رازونو باندې پوهیږي. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. ایمان راوړی پر الله او د هغه پر پیغمبر باندې او لګښت وکړئ د خدای په لار کې له هغو شیانو څخه چې پر هغو باندې تاسو واکمن ګرځولي یې. له تاسو نه چې کوم کسان ایمان راوړي او د خدای په لار کې مال ولګوي د هغو لپاره لوی اجر دی. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. پر تاسو باندې څه شوي دي چې پر الله ایمان نه راوړي؟ په داسې حال کې چې پیغمبر تاسو ته پر خپل پروردګار باندې د ایمان راوړلو بلنه درکوي او هغه له تاسو نه ژمنه اخیسته ده چې تاسو پر اختیار منونکي یې. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. الله هغه ذات دی چې پر خپل بنده باندې څرګند روښانه آیاتونه نازلوي ترڅو چې تاسو له تیارونو راوباسي رڼا ته مراولي او حقیقت دا دی چې الله پر تاسو ډیر خواخوږی او مهربان دی. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. او تاسو باندې څه شوي دي چې د الله په لار کې لګښت نه کوي؟ په داسې حال کې چې د ځمکې او اسمانونو میراث د همدې الله لپاره دی. له تاسو نه چې کوم کسان د مکې له فتح نه وروسته مالی لګښت او جهاد وکړي هغوی هیڅ کله له هغو خلکو سره نشي برابرېدای چې هغوی د مکې له فتح نه مخکې مالی لګښت او جهاد کړی دی. د هغو درجه په وروسته وخت کې له مالی لګښت کوونکو او جهاد کوونکو څخه ډیره ستره ده، اگر که الله لدی دواړو سره غوره وعده کړی ده. چې تاسو کوي الله ورڅخه خبر ده. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. څوک دی چې الله ته پور ورکړي خپور ترڅو چې الله هغه ته څو چنده زیات بیرته ورکړي او د هغه لپاره غوره اجر دی.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. په هغه ورځ چې ته به مؤمنان نارینه او مؤمنانې ښځې ووینې چې د هغو رڼا به د هغو په وړاندې او د هغو ښي خواته ځلېدونکې وي. هغو ته به وویل شي چې نن زیری دی ستاسې لپاره، جنتونه به وي چې تر هغو لاندې به ویالې بهېدونکې وي چې هغوی به پکې تل تر تله اوسېږي. همدغه دی ستر بریالیتوب. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. په هغه ورځ به د منافقانو نارینه او ښځو حال دا وي چې مؤمنانو ته به ووایي لږ زموږ خواته وګورئ تر څو چې موږ ستاسې له رڼا نه څه استفاده وکړو. خو هغو ته به وویل شي شاته واوړئ، خپله رڼا بل چېرته ولټوئ. بیا به د هغو ترمنځ یو دیواله حایل کړی شي چې په هغه کې به یوه دروازه وي، په هغې دروازه کې دننه به رحمت وي او د باندې عذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. هغوی به مؤمنانو ته نارې وهي او به وایي آیا موږ له تاسې سره نه وو؟ مؤمنان به ځواب ورکړي هو، خو تاسې خپل ځان په خپله په فتنه کې واچو او زموږ د تباهۍ په انتظار کې وئ او د خدای په ژمنه کې په شک کې وغورځېدلی او دروغو هیلو تاسې وغولولی تر دې پورې چې د الله فیصله راغله او تر وروستي وخت پورې هغه غټ غولونکي یعنې شیطان تاسې د الله د لطف او رحمت په باب وغولولی. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. نو نن به نه له تاسې نه څه فدیه قبوله کړای شي او نه له هغو کسانو نه چې هغوی ښکاره څرګند کافر شوي وو. ستاسې استوګنځی دوزخ دی، همغه ستاسې کار جوړونکی دی او دا ډېر ناوړه عاقبت دی. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. آیا د ایمان راوړونکو لپاره لا تر اوسه پورې هغه وخت نه دی راغلی چې د هغو زړونه د الله له ذکر نه نرم شي او د هغه د نازل کړي حق په وړاندې سر ښکته کړي او هغوی د هغو خلکو په څیر نشي چې هغو ته مخکې کتاب ورکړی شوی و بیا چې اوږده موده ورباندې تیره شوه نو د هغو زړونه سخت شول او نن له هغو نه زیاتره فاسقان شوي دي. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. خو پوهیږي چې الله زمکې ته د هغې له مرګه وروسته ژوند بخي. موږ نښانې تاسې ته څرګندې روښانه درښودلې دي، ښایي چې تاسې له پوهې نه کار واخلئ. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. له نارینه‌و او ښځو نه چې کوم کسان خیراتونه ورکوونکي وي او الله ته حسنه پور ورکړی دی هغوی ته به په باوري ډول څو برابره زیات ورکړل شي او د هغو لپاره بهترین اجر دی.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. کوم کسانو چې پر الله او د هغه پر پیغمبرانو ایمان راوړی دی هغوی د خپل پروردګار په نزد صدیقان یعنی ریښتینی کسان او د حق شاهدان دي. د هغو لپاره د هغو د کړو اجر او د ایمان رڼا ده. او کوم کسان چې کافر شوي دي او زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي دي هغوی دوزخیان دي. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. خو په هیږي چې د دنیا دغه ژوند لدی پرته بل څه نه دی چې یو لوب او ساتيري او ظاهر زیب او سنگار او ستاسو په خپل منځو کې او پر بل باندې ویاړېدل او په مال او اولاد کې او پر بل باندې د مخکې کېدل او هڅه کول دي. د دې مثال داسې دی لکه چې یو باران وشو نو په هغه سره درا پیدا کیدونکو نباتاتو په لیدلو سره بزګران خوشاله شول. بیا هغه کښت پخېږي او ته وینې چې هغه ژیړ شو بیا هغه بوس ګرځي. د دې برعکس آخرت هغه ځای دی چې هلته کافرانو ته سخت عذاب دی او د الله مغفرت او د هغه رضا د مؤمنانو لپاره. د دنیا ژوند غلونې له متاع پرته بل څه نه دی. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وزغلی یو له بل نه د وړاندې کېدو هڅه وکړئ د خپل پروردګار د مغفرت او د هغه جنت خواته چې د هغه پراختیا د آسمانونو او ځمکې په څیر ده چې تیار کړی شوی دی د هغو خلکو لپاره چې پر الله او د هغه پر پیغمبرانو ایمان راوړی وي. دا د الله فضل دی چاته چې غواړي ورکوي او الله د ستر فضل خاوند دی. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. هیڅ مصیبت داسې نشته چې په ځمکه کې ستاسو پر خپل نفس نازلېږي او موږ هغه له پیدا کولو نه مخکې په یو کتاب کې نه دی لیکلی. دغه څه کول د الله لپاره ډیر آسانه کار دی. دا هر څه د دې لپاره دی ترڅو چې تاسو ته که هر زیان وي چې پر هغه باندې زړه ماتې نشي او څه چې الله تاسو ته درکړي پر هغه د تکبر کولو لپاره خوشاله نشي. الله داسې خلک نه خوښوي چې خپل ځان لوی شی ګڼي او ویاړي. هغه کسان چې په خپل بخیلی کوي او نور بخیلی کولو ته هڅوي. اوس که څوک مخ اړوي نو الله بی نیاز او ستایل شوی دی.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. مونږ خپل پیغمبران لرو خانو څرګندو نښانو او هدایات سره ولېګل او له هغو سره مو کتاب او تله نازل کړل ترڅو چې خلک پر عادل ولاړ وي او اوس په مراکوزه کړه چې په هغې کې ډیر زور دی او د خلکو لپاره ګټې دي. دا د دې لپاره کړی شوي دي چې الله ته معلومه شي چې څوک د هغه لیدلو پرته د هغه او د هغه د پیغمبرانو مرسته کوي. بشکه الله ډیر قوي او برلاسی دی. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. مونږ نوح او ابراهیم ولېږل او د هغو دواړو په زوزات کې مو نبوت او کتاب کېښود. بیا د هغو له اولادینه چا هدایت غوره کړ او زیاتره فاسقان شول. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. له هغو نه وروسته موږ پرلپسې خپل پیغمبران ولېږل او له هغو ټولو وروسته مو عیسی د مریم زوی ولېږه او هغه ته موږ انجیل ورکړ او کوم کسانو چې د هغه پیروي غوره کړه د هغو په زړونو کې موږ خواخوږي او رحم واچو او رهبانیت هغوی په خپله رامنځته کړ. موږ هغه پر هغو باندې نو فرض کړی خو د الله د رضا په لټه کې هغوی په خپله دغه بدعت راویست او بیا د هغه د رعایت چې کوم حق و هغه ادا نه کړ. له هغوی نه چې کوم کسانو ایمان راوړی و د هغو اجر موږ هغوی ته ورکړ خو له هغو نه زیاتره کسان فاسقان دي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. هغو کسانو چې ایمان مو راوړی دی له الله نه وویریږئ او د هغه پر پیغمبر محمد باندې ایمان راوړئ. الله به تاسو ته د خپل رحمت دوه چنده برخه درکړي او تاسو ته به هغه نور په برخه کړي چې د هغه پر رڼا کې به تاسو ځئ او ستاسو ګناه به دور وبخي. الله ډیر بخښونکی او مهربان دی. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. تاسو باید همدغه کړنلاره غوره کړئ ترڅو چې اهل کتابو ته څرګنده شي چې هغوی د الله فضل اجاره کړی نه دی او دا چې د الله فضل د هغه په خپل لاس کې دی. چاته چې خوښه شي ورکوي او هغه د لوی فضل خاوند دی. د المجادله مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 55مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 22 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. بشک الله د هغې ښځې وینا واورېدله چې د خپل میړه په باب له تا سره بیا بیا غږیږي او الله ته فریاد کوي. الله ستاسو دواړو پوښتنه او ځواب اوري. هغه د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. له تاسو نه چې کوم کسان له خپلو ښځو نه زهار کوي یعنی دوی ته مور وایي په حقیقت کې د دوی میرمنې د دوی میندې نه دي. د هغو میندې خو همغه دي چې هغوی زیږولي دي. دوی یوه ډېره ناوړه او دروغ خبره کوي او حقیقت دا دی چې الله ډېر عفو کوونکی او بخښونکی دی. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. کوم کسان چې له خپلو میرمنو نه زهار وکړي یعنی هغوی ته د مور په نامه خطاب وکړي بیا له خپلې هغې خبرې نه راواوړي چې یې کړې وه نو مخکې له دې نه چې دواړه یو بل ته لاس وروړي یو غلام دې آزاد کړي. په دې سره تاسې ته نصیحت کیږي او تاسې چې څه کوئ الله ترېنه ښه خبر دی. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. او څوک چې غلام نه مومي هغه د 2 میاشتې پر لپسې روژه ونیسي مخکې له دې نه چې دواړه یو بل ته لاس وروړي. او څوک چې په دې هم قادر نه وي هغه د 80 مسکینانو ته خواړه ورکړي. دا حکم د دې لپاره درکول کیږي چې تاسو پر الله او د هغه پر پیغمبر ایمان راوړئ. دا د الله ټاکلي حدود دي او د کافرانو لپاره دردناکه سزا ده. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. کوم کسان چې الله او د هغه پیغمبر نه مخالفت کوي هغوی به په داسې شان ذلیل او خوار کړی شي لکه چې له دوی نه مخکې خلک ذلیل او خوار کړی شوي دي. موږ روښانه څرګند آیاتونه نازل کړي دي او د کافرانو لپاره د ذلت عذاب دی. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. په هغه ورځ دغه د ذلت عذاب واقع کیدونکی دی چې کله الله دوی ټول بیا ژوندي را پاڅوي او دوی ته وښیي چې دوی څه کړي دي. دوی هیر کړي دي خو الله د دوی ټول کړو شمیرلي خوندي ساتلي دي او الله په هر یو شی باندې شاهد دی. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة
إن الله بكل شيء عليم. آیتن نه خبر چې الله د زمکه او اسمانونو په هر شي باندې عالم دی. هیڅ کله داسې نه کیږي چې د دریو تنو کوم پټ مجلس وي او د هغو په منځ کې څلورم الله نه وي، یا د پنځو تنو پټ مجلس وي او په هغو کې شپږم الله نه وي. د پټو خبرو کوونکی کله دینه کم وي یا زیات، هغوی چې هر چیرته وي الله ورسره دی. بیا به د قیامت په ورځ هغو ته دا وښیي چې هغوی څه کړي دي. الله په هر شي باندې عالم دی. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.